بسم الله الرحمن الرحیم رازو بیا ډیلی پروگرام تا پرون داس کې خو سم مشکل نشته لې سره تعریف معرفه مو ویلې او د کمپنی جوړول مو ویلې نو خاص خبر نو انسټالیشن مو ویلې او نن رازو د کمپنی خلاصو د کمپنی مربوطه کوم اپشن چې دی پاغه باندې کار کو څنګه مونږ کول شو خپل پاسورډ چینج کو څنګه کولی شو نور یوزر جوړ کړو چې یو یوزر صرف انټری کولی وشي یو یوزر فل اکسس ولري صحیح ده خپل کمپنی بیک اپ څنګه غسلی شو بیک اپ څنګه ریسټور کولی شو بیک اپ څه لپاره استعمالیږي ولې مونږ خپل کمپنی ریسټور کوو دغه آپشن دي چې په دې باندې کار کوم نو درازم دلته سر کوم ورک ان ایجوکیشنل موډ اخلم او سلور اډیشن موډ څنګه یوزر مو واخ سایټ نو لګو دلته ماته وی چې ګوره چې کله ستا کمپیوټر کې یو کمپنی یو تاغه اخر ځل لپاره چې کوم کمپنی ته خلاصې چې کله ټیلی خلاص کې هغه اتوماتیک خلاصېږي او تا نه پوښتنه کوي چې پاسورډ راکړه دا به مونږ ویلې شو کنه چې څنګه هغه ختمول شي ډایرکټ خلاص نه شي صحیح ده هغه د سټاپشن دغه باندې کار کوو زه دلته اسکیپ کلک کوم که واړه ډیفرنٹ کمپنیان خلاصې کې اسکیپ کلک نو تا تاغه ګټ وی راځي دلته نو دلته اوس ګوره مونږ سره یو کمپنی ګوره کرنٹ پیریډ پر لیست اف سلیکټډ کمپنیز نیم اف کمپنی اس سم نشته مونږ سره ځکه اې څوم نه لیکل تر اوسه پورې نو زه څه کومه کریټ کمپنی خو مونږ ویلې اوس راځو سلیکټ کمپنی باندې کار کوو کچې دې کمپنی خلاصې نو سلیکټ کمپنی باندې موږ کلیک کی هغه د مو مخکې جوړ کړې آفرین چې کچې تا یو کمپنی جوړ کړې او غواړې خلاص کی او ګوره دلته نه دی لیست اف کمپنیز ټول هغه کمپنیانې چې مونږ جوړ کړی خپل کمپیوټر کې دا غي لیست دلته راځي په اول ځل چې مونږ یو کمپنی جوړو هغه ته دا ټیلی پروګرام خپل یو خاص نمبر ورکړي دغه نمبر د لزر نه شروع کیږي لزر دا اول کمپنی نمبر دی لزر یو د دویم کمپنی نمبر دی لزر درې لزر څلور همداسې مخکې کوم کمپنی چې پاسورډ ولري کوم کمپنی چې مونږ پاسورډ ورکړي دغه نوم نه راځي هغه دغه شکل باندې راځي سټیرک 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 دا په دې معنی چې ته دمو پاسورډ کړې بغیر دغه نه د هر یو کمپنی نوم دلته راځي کوم کمپنی چې پاسورډ نه لري نو که چیرې اوس دا نه پښتنو کې ما سره 15 کمپنی دی لس کمپنی دی ټول ته ما پاسورډ کړې نو دلته چې کله ځکه کمپنی خلاصوم دا نومونه خو ماته نه معلومې چې څنګه پیژنې دا زما کمپنی ته به دغه کمپنی هغه نمبر نه دا پیژنې چې مثلا لزر یو زما کمپنی ده لزر دوه چې مثلا دا د هاردویر مربوطه کمپنی ده لزر دوه چې دا د آی ټی مربوط کمپنی دی هم دا سينو نو صحیح ده نو زما د کمپنی نمبر سو دی لزر دی زه غواړم دا خلاص کمپنی باندې ډبل کلیک کړم دا خلاصې چې دا کمپنی پاسورډ لري نو ما دلته پښتنه کې ورور پاسورډ راکړه پاسورډ مونږ ورکړو ای بی سی 8321 دا ټیلی والټ پاسورډ ورکړو انټر کلیک کوم پاسورډ غلط دی ای بی سی 8321 انټر کلیک کړ اوس ما ته وایي چې ګورا کمپنی خلاص شو قاری مخلص هارډویر اکسسوریز کمپنی اوس ما ته وایي اغه د یوزر نوم ولیکا چې کوم یوزر تا ورته انتخاب کړو چې هغه یوزر به د کمپنی کې کار کوي او هغه د کمپنی چې دی اډمن دی نو زه ورته هم چې دغه یوزر نوم وو اسلام مثلا پاسورډ چې یو افغان 8321 کنه نو انټر کلیک کړه کمپنی ماته څه شو خلاص شو اوس دلته وګوره د دې کې ماته لیکي لیست اف سلیکټډ کمپنیز نیم اف کمپنی قاری مخلص هارډویر اکسسریز فلن ډیټ اف لاس انټری مونږه اس انټری نه کړی نو زه کلی کلی نو واچر انټر پوښ په خبر باندې نو اوس مونږ راځو بعضی اپشن په هغه باندې کار کوي چې دا د خي طرف نه دی دا تاسک نو تاسک پین غوښته ماستر شری د کی دا کوم اپشن شي دی باندې کار کوم اوس ځازمه کمپنی چې موږ خلاصه کړې ده دا په انګلیش باندې ده کته غواړي دا کمپنی عربیک ته بدل کړي یو ځکه کار کې مثلا یو بل ملک یې هغه ټول عربان دی په انګلیش منګلیش باندې پیږي بل څه باندې غواړي دا د کمپیوټر دا د پروګرام مکمل جبه بدل کړي نو ولته به راځي کور دی لنګویج باندې وکړي په لنګویج دی کلیک کو ماته وی فلن ستاجه بچی دی انګلیزو ته چیرته ده سعودي عربي انتخاب دی باندې چې کلیک کړه انټر کلیک کړه نو شو کور زما ټول کمپنی څه شو سعودي عربي شو
نو اتوماتیک کم شان چې خي طرف چپ طرف ته بدل شو او چپ طرف نه ځکه انګلیسي چې دی د انګلیسي ژبه نه ده دی ته وای لیفت رائټ او پښتو عربي فارسی اردو دی ته وای رائټ لیفت نو دا ځکه د لیفت رائټ نه لیفت وا وخت ترجه لیفت نه رائټ وا وخت کم شان شو دی رائټ لیفت وا وخت چې لنګویج مون بدل کړ نو کچیر ته بیا غواړی چې بیر تخپل حالت لا شته پور لنګویج باندې کلیک کړ چې لنګویج دې کلیک کړ دلته راځي چې انتخاب کړ انګلیش انتخاب کړ انګلیش انتخاب کړ تر کلیک کړ ته زموږ سره شو نو دا ډیره مهمه اپشن بل خبر دا ده چې ما خدا واغست خو چې زه کله یو انټری کوم یو چې اوما یا مثلا زلاړم دا کمپنۍ مې کلوز کړه شټ ډاون کړه دا کمپنۍ پورا زه نوی کمپنی جوړوم کریټ کمپنی کریټ کمپنی په دې مې کلیک انټر مې اوس چې دا لیکل کوم ټول په چیوان کې انګلیش نو ته چې نزه په پښتو باندې لیکل کول غواړم غواړم ټول اکاونټونه ټول مثلا وینډر ټول کسٹمر ټول انټریز په چی باندې لیکم په پښتو فارسی یا اردو یا په انګلیش ژبه باندې دې لپاره موږ سره یو بل آپشن دی په نوم د کیبورډ کیبورډ باندې کلیک کوم چې په کیبورډ کلیک ماته وای د کیبورډ لپاره کوم لنګویج انتخاب غواړی د چی شي په تر باندې لیکل کې زه ورته اشاره زه غواړم پښتو پښتو افغانستان او پرژن مشته انټر کړه نو دلته اوس زه لیکم مزه لیکم چې مثلا قاری مخلص ګور د کمپیوټر صحیح شو کمپنی کمپیوټر دکان مثلا نو نو تور انټر کلیک کړه نو راځي یعنی پری معنا تا کمپنی ته په نور ربه جوړوي شو دغه مطلب دا ده چې دا ټیلی پروګرام لگا د کویک بوک خونه نه دی چې باغه کې فرق پرس پښتو فارسی اردو د شنه سپورت کیږي په دې کې هر ژبه ته سپورت کوي نو دا یو بل خواله نه دی شو صحیح شو نو دا کمپنی مې جوړه کړه او څه کوم نور معلومات چې نه لیکم فقط بل تر ازمه پاسورډ نور کوم دا زه ډایرک انټر انټر کوم او سیف کوم یس دا مې سیف کړه صحیح شو یس باندې مې کلیک کړو چې زما کیبورډ هغه دی دلته زه خپل یس باندې مې کلیک کړو دا صحیح شو صحیح شو بیت لنګویج تر از کی بوت تر از مو تم سین انتخابو انګلیش مو تم انتخاب صحیح شو دا نه پدې کچری یو کمپنی تا خلاص کړی هغه واړی اوس ما سره فلن کمی کمپنی خلاص شوی دا کاری مخلص واړی بل کمپنی خلاص کی سلیکټ کمپنی باندې کلیک کړه دا کمپنی خلاص شو پدې باندې ډبل کلیک کړه ما ته یې پاسورډ راک پاسورډ ای بی سی 8321 انټر بیا اسلام یوزر دی پاسورډ چې افغان 8321 انټر کلیک نو اوس ما سره وګورم لیست اف سلیکټډ کمپنی څو دنه شوي یو قاری مخلص هارډویر اکسسریز کمپنی ده او بل قاری مخلص د کمپیوټر دکان په دې کې چې بیا کوم موږ سره اکټیو دا غچی شری قاری مخلص هارډویر اکسسریز ده اوس په شو په خبر باندې د کمپنی او مومنس کې سويچینګ څنګه کیږي د قصي سیستم باندې کیږي زه غواړم چې دا د قاری مخلص کمپنی نه دا کلوز کوم بل کمپنی خلاص کوم نو دلته ورازي ور چیل کړی دي شټ ډاون کمپنی په دې چې کلیک کو نو هغه کمپنی څه شو بانک شټ ډاون شو بل خلاصې ورته نه دا یو نه خلاصو په دې باندې ور کلیک کړ ګوره مخ کې چې ما ته ویل زموږ د کمپنی نمبر څه لزه د نمبر څه شو لزه یو شو په دې میډ ور کلیک کو نو انټر کلیک کړو پاسورډ نو لري لري خلاصې نو اوس ما ته ویل چې لیست اف سلیکټ کمپنی کمپنی چې دا کوم خلاصې کړی اکټیو کمپنی تاسو ته دلته دا دا کرنٹ پیریډ خو چې دا کم کال لپاره ده صحیح ده او کرنٹ ډیټ ټایم چې دا ما ته خېبه کې سېښمه خو زه تر وخت دا سې ګډوډ تاریخ هم خېبه کې اوس جنوري نه دلته وي جنوري ده هر صورت کچې دا ډیټ میټ قتل غوړې دې دي نم قتل شي ګور کرنٹ ډیټ دا دې کې نو ته یو شیل کې نو دبل شیل کې لري سېښمه او بل دا د کمپنی پیریډ قتل غوړې چلته هم خې دلته هم خې سېښمه څنګه چینج کیږي چینج کول شي اندام غوي چینج کول څنګه کیږي صحیح ده هغه مونږ کو بل کمپنی په اړه کې مکمل معلومات کتل غواړي په دې باندې کلیک دا کوم کمپنی په اړه کې معلومات غواړي ګوره کمپنی انفورمیشن سلیکټ کمپنی خپل کمپنی باندې انتخاب زه غواړم چې ما سره کمپنی د کوم کمپنی دی دې په اړه کې معلومات غواړم انټر کلیک نو څو دا ټول معلومات د کمپنی د ماته راځي خو شو په خبر باندې بل لکه څنګه چې آل ته لیکل شوی شټان کمپنی دلته مشته ما سره ګوره دلته چې راغلی مثلا سلیکټ کمپنی شټان کمپنی خبر پوښوي نوې کمپنی جوړول غواړي دي چې نتدا نوې کمپنی جوړول شي بل ګور لیکل کریټ ا ګروپ کمپنی ګروپ کمپنی چې دی کچېره ته غواړي سو کمپنی جوړ کې یو ځای کې هغه نه یو نوم تور کې
مثلا زما خپل یو مثلا کمپنی لرم سلو 15 قسمه کمپنی یو شرکت دی یا کنسلټي دا سلو 15 دانی کمپنیان په دې کې کار کوي صحیح مثلا آریا دلتا گروپ اف کمپنیز خبره پوه شوې نو مختلف کمپنی آی ټی بخش کې لرو مونږه مثلا مونږه ټریننګ بخش کې لرو مونږه نو هارډویر سیلز په بخش کې مونږ لرو نو مختلف کم هغه د لپاره به مونږ آپشن استعمالو دې باندې په تفصیل سره کار کوو صحیح شو کریټ کمپنی والی آلټر سره کار کوي چې ته غواړې په دا موجوده کمپنی څخه خلاص کړې کوم یو شی دا د کمپنی نوم چې تا ورکړی دا غلط دی دې کې تغیرات وړي صحیح شو پاسورټ ورکړی دی یا هم د نور څه شی دی یا نور معلومات دا شی هر صورت چې دا شی ته غواړې چینج را چینج کی دې ته پر موږ سره چیرې آلټر دی چې په آلټر باندې کلیک کو انټر کلیک نو اوس ماته وی غواړي کوم یو کمپنی کې آلټرینګ وکړي ته نو تل خپل کمپنی انتخاب کړه دا قاری مخلص یا پرې بلکې زه دیم فدې کې نو انټر کلیک کړه نو کمپنی ډایرکټ ماته خلاصي چې شي آلټر کول غواړي نو یو بدلې زه د دم نو دا اوس لیکم ته دا پکو مټول لیکم چې اوس فاصله کوم چې مثلا استاد اسلام صحیح شو د کمپیوټر د استاد اسلام د کمپیوټر صحیح شو سوري کمپیوټر مثلا مارکیټ شرکت افر دا متول کوم صحیح شو انټر کلیک نو څنګه نو څه شو چینج شو مثلا زما د کرنٹ کنټری چې دلته یو کې انتخاب شته سټیشنری کمپلینس فور زلته اعظم څنګه انتخابوم انډونیشیا انتخابوم یا مثلا یو بل څنګه انتخابوم یا نیپال یا پاکستان انتخابوم هر څه انتخاب سعودي عربی م انتخاب کړ انټر کلیک دا انتخاب شو ټلیفون نمبر دنو هغه 8 کو ټول معلومات چې کله 8 کو لاند شل تراغلی فقط یو یس باندې کلیک اخر کې مستا کمپنی شوا آلټر شو نو هغه کې معلومات شوم سره اضافه شو او چې په دې باندې کلیک کوم دا کمپنی ته خلاص کا نو هغه معلومات شو آلټر شو دي کنه شي کول اسکیپ کلیک کوم چې کله مې اسکیپ کلیک کو یس انتخاب مو ورته نو شو ګره الته مخې قاری مخلص اوس چی شو مثلا اسلام د کمپیوټرو شرکت پوښ په باندې دا موږ سره تاسو کول شي په کمپنۍ کې آلټرنګ دي صحیح شو دا دې په دې بیا لاړم یس په کلیک دانو کلوز کو او بیا اسکیپ کلیک کوم دلته راځم آلټرم خو ولې صحیح شو اوس کچېری ته دا کنه کمپنۍ هغه وخت کار کوي کچېری ته غواړې د انټرنیټ په ثرو باندې یو بل ځای کې ستا کمپنۍ ده صحیح ده هغه سره غواړې کنیکټ شي نو ته بیا د نه استفاده کولای شي اوس ماته وی یو کین ناٹ کنیکټ ان ایجوکیشنل مود دا کوم کمپنی چې په کوم مود کې موږ خلاص کړی ټیل پروګرام دا ایجوکیشنل مود لپاره موږ خلاص کړل صحیح تعلیم مقصد په خاطر باندې موږ استعمالو کچیر ریل پرپوز لپاره ته استعمالې ته نه لایسنس غواړي بیا نو ځکه ماته وی چې ته نشې کولای د نه استفاده وکې په ایجوکیشنل مود باندې نو چې کله ته لایسنس ولري بیا غوښتل استعمالول شي صحیح شو نو زه راغلم دلته چینج ټیل ایوال پاسورډ کچیر غواړی ته خپل د ټیل پروګرام پاسورډ کم کمپنی چې جوړ کړی دا پاسورډ چینج کی په دې باندې کلیک کړه انټر کلیک کړه کم کمپنی غواړي پاسورډ چینج کی دلته ګوره لیست اف کمپنیز راځي دا کمپنی غواړي او کدا کمپنی غواړي زه فرض مثال دا کمپنی غواړم یا استاد اسلام کمپنی پاسورډ نه لري غواړم ته پاسورډ ورکم انټر کلیک کړه انټر کلیک کړه ماته ګوره دا خو نوم شو نیو پاسورډ ته ورکم نیو پاسورډ ما ثوري کچې اسات اسات سوري لاندې نوم پرې کلیک کړئ نو چینج شي انټر م کلیک کولته مولي کچ مثلا 7832 بیا لاندې کلیک کړه 7832 صحیح شو نو بیا اوکی کلیک کړه دا چینجز غواړی ته کې سیف شو تم یس چینجز باندې کې سیف شو ګورم نو اوس چې ځکه انټر کلیک کړم ګورم زه مڅ کوم دا کمپنی مشر ډاون کړ نو زه چې اوس کړه دا اسلام کمپنی خلاصو ماته پاسورډ سوري څنګه بل کمپنی مخلاص کړم ګوره سلیک کمپنی باندې کلیک کو کوم کمپنی خلاصول غواړي ګوره دا کمپنی دا ګوره ها دا وکنه چې پاسورډ مو تور کړ ګوره د نوم په چیش کې راغی پاسورډ شکل باندې انټر کلیک کا نو سماتوي پاسورډ راغی پاسورډ چې اسد ا 832 یو انټر کلیک کا کمپنی باندې شو خلاص شو په شي په خبر باندې زه ټول کمپنی دا مشر ډاون کړم صحیح شو نو دا کمپنی باندې ما سره وی صحیح صحیح نو په دې خو پوه شئ کې خو مشکل نشته ان شاء الله نو دا څنګه تکول شي د خپل کمپیوټر د یوزر پاسورډ چینج په دې خو ان شاء الله ورسېدل نو بل سپلټ کمپنی ډیټا غواړي دا د کمپنی ډیټا سپلټ کی په څو برخو باندې تقسیم کی کنه د ډیپارټمنټ استعمال کار اخلو دا سپلټ کمپنی ډیټا او کریټ ګروپ کمپنیز دی باندې په تفصیل سره کار کوو څه شو دا به کومه نه دی پاتې رازو بک اپ ریسٹور بک اپ څنګه باندې استعمالي ګرومه
باک اپ څو شیان د پاره موږ استعمالو زما مثلا مختلف کمپنیان دي شرکت کمپنی يم دا یو کمپنی د مختلف برانچونو لرم او بل خبره دار چې مثلا زما کمپیوټر دی زما د کمپیوټر کې د وایرس ډیر زیات احتمالات دي چې زما کمپیوټر وایرس وي او دا کمپنی مې خراب کړي ده نو خبره ده چې زیاتره پوی خلک نه دي دا بعضی نتورک شان خدا خو سرور چي دي دا د سیو سیستم لري چې هر سلیر ساتنو کې مثلا هر نیو سات بعد هر دو سات بعد تاغه ټایم ورکول شي چې خپل اتوماتیک بک اپ واخلي بیا ټیلی دا هغه نه لري د لپاره به خپل اکیری شو سیم هغه دلته موږ غري کنفیګریشن کې بیا وی له خیره تا وګوره ور لیکلي اټو بک اپ سټیټس دي کې بیا موږ وی صحیح ده چې اتوماتیک څنګه ټیلی بک اپ واخلي نو دا ډیره مهم کمانډ دی چې دلته څه تغیرات راوړي او کچیر تا بک اپ نه یغستای کمپیوټر کې دستا کمپنی چې کومه دا مثلا ډیلیټ شو یا کمبل خبر شو ستارت ټول ژوندۍ تباش ولا څومره معلومات چې په کمپنی کې ختم شو کچیر تا بک اپ غستی یو بل ځای کې سٹور کړی چې کله ته انټری کې اتوماتیک دا ډیټا الته سیپ کیږي نو کچیر ستا کمپنی خل ډیلیټ کی وایرس وي بک اپ شته بک اپ ته ریسټور کې خبر نشته صحیح د بک اپ اصلي هدف دا دی پوه شو یاد سره چې ستا یو بل برانچ دی هغه کې مثلا څو ته بغلان کې ته د کابل کې نو ته کوز زی الټا دا ستا کم کسان چې دی امپلوی دونه خو خيار چالاک هغه مې د تکرم دي چې دا ځان ته کمپنی جوړه کې ورکې نو انټری اٹ کې کسٹمر اٹ کې مثلا نو شان دا غي پرسونه شان چې نو ته څه کړه د کمپنی بک اپ اخلي او هغه ته ورکې او ته شروع د تاسو کول شي په هیڅ ریل کمپنی استعمال نو هغه ته ریسټور کې خلاصي کار کې دی پکې پوه شو خبر باندې د دې په دې نو اوس څنګه کولی شم د خپل کمپنی بک اپ واخلم زه اعظم زه غواړم بک اپ واخلم د خپل کمپنی په دې مکلک کړی ته ما ته وای دلته بای ډیفالت ستا کمپنی دلته سب کی کولی ته مخ کې کله چې موږ انسټالیشن کوله دا اپشن الته موږ راغله په سی ډرایو کې په یوزرز کې په پبلک پونم باندې پټلی ډاٹ ار پی 9 سلش ډیټا فولډر کې زموږ ټول کمپنی دلته سب کی پوه شو دا خو ستا بای ډیفالت سورس دی چې تر سب کی چیرته غواړي دا سیف کی بیک اپ اتوماتیک په سی ډرایو کې سیف کی زه ورته چیرې په سی ډرایو کې بک اپ نه سیف کوم چیرته سیف کې په ډی ډرایو کې او په ډی ډرایو کې زګور دا کومه دلته راځم دا یو فولډر جوړوم دلته اچھا په نو باندې الټ کنټرول شفټ ان می کلیک نو یو فولډر می جوړ کړ د اسلام په نو باندې صحیح شو زه غواړم دا پچیش کې سیف شي لازم بک اپ زمون بک اپ په دې کې سیف شي دلته راغلم دلته تم ماستر یو فولډر دی چیش په نو باندې دی اسلام می انټر کلیک او تم چې د اسلام په نو باندې ماستر فولډر دی دلته سیف شي دلته چې راشه ګور نیم اف د کمپنی ما ته ټول کمپنی نه خین د کمی کمپنی بک اپ غواړي ته د زر لزر غواړي او کله لزر دوا زه تم چې د لزر دوا غواړم د اسلام په نوم باندې چې کوم پاسورډ لري انټر کلیک دا چې انټر کلیک بل کمپنی غواړي زه تم چې نه غواړم اینڈ او لیس لیس باندې بک کلیک انټر بک کلیک غواړي دا اکسپټ شي دا کوم سیټینګ تاسو کوته یس نو مانل ته یو پاسورډ بیا د کنفرمیشن د پر غواړي د سینې شي مثلا بنوي نو زه تل کوم چې ای بی سی 832 چی شو پاسورډ اسد اسد 832 انټر کلیک نو شو ګره زماره کمپنی بک اپ ال تاسو شو او چې سمره ډیټا ته انټر کوي کاونټینګ کې هغه ټول به دي دینه مخکې چې سمره وال تاسو شو بک اپ ها او سمره چې او دا چې مثلا بعد د څنګه هغه کې د اټو بک اپ سټیټس نه دی دی کې به موږ وځي اتوماتیک ستا بک اپ سمره وخت بعد لوکیشن چې تاسو فکر کیږي اتوماتیک صحیح پوه شوې دا به وي چې دا کنفیګریشن نه دی یو ډیر اپشن دی موږ سره دې په اړه کې به خبرې کوو ډیر اډوانس درس دی کې دا به وي خیر سره صحیح ده نو دا به تاسو اسکیپ کو په دې پوه شوې اوس فرض مثال زه دا مې لری کوم کمپنی مې سلیکټ کړم کومه کمپنی مې سلیکټ کړم همدغه دا یو لزر دوه مې سلیکټ کړم دا کمپنی به دغه سلیکټ شوه نه صحیح شو نو دا کمپنی کې ما مثلا یو چې هغه کو څه تغیرات مې راوړل یو څه ګډوډی رانه وشو کنه یو شیر نه ډیلیټ شو صحیح ډیلیټ شو سره هم پاتم چې دا څنګه کوم دا غلط کړه کار ما نو که چیرې غواړې بیرته راستا کمپنی هغه په خوانی حالت ته لړشي دا به تری سٹور کې نو چې کله دې بک اپ واغس نو بک اپ نورو ته به ریسٹور دې موږ سره پر سٹور بک کلک کړئ په دې چې کلک انټر کلک او ته زه ریسٹور کوم ها صحیح شو تا ته وي دا ستا کمپنی خو دلته سب شوی دا فلن کمپنی دی او ریسٹور د کم جنہ کہتا دلته ګوره سوري چی دلته ګوره دا دلته ستا کمپنی سب شوی دا ریسٹور ته ما سره
په ډی ډرایو کې ما یو کمپنۍ جوړ اگر ته بکا بغس چې کله انټر کلک کې نو ډی ډرایو کې ما ته وایي چې ورور تاسو سره دغه کمپنۍ بکا بغس شول همدا غواړي ګوره دغه نمبر سو دی او ته بالکل همدا صحیح دی ته بل بکا به بل بکا مخې خو کچیر زبس چلو کوم چې بر لاړ شم ګوره ته زه سوري زه بر لاړ شم بر دلته لاړ شم بل ډرایو ته لیکم په سی ډرایو کې ته ما بکا بغس انټر کلک کوم سی ډرایو کې بکا مکا نشته ګوره نو بکا exist in this part no pujme no sai backup agaba pad badli ke no zo sakoma tali kim chip drive ke o folder de jama islam pun ban al tama backup save kara wa kha dil te yo backup sta da kare gor pa da tarikh ta rasta da o na yo la staqi ter ta da backup wa rasta tan bilkul jama da pakad enter click ka end of the list ban intikhab give enter click ke no gwaade da accept shi da backup restore shi tum yes no sgora jama company se shwi ریسټور فوکینګ نو ډیټا لاړه نو زګور ماته وای چې غواړی دا او رائټ شي دا انفورمیشن چې ستاسو کمپنۍ کې تم یس نو هغه ټول پاسورډ نه بیا غواړی د پرچیس نشي شي کم څوک د غپ نه دا غوونی کیه کم بل کسر نشي دا کارونی کی کنفرمیشن لپاره پاسورډ وای نو ټول شانس نه پېټ څه شو آلټل سٹور ټچ دا چې ستاسو کټین انټری چې شګوي دا ټول بده به کړو لکه اوس ګور زه یو پریکټیکل مثال به درکم د دې کمپنۍ نوم چی دی استاد اسلام کمپیوټر لکه او کمپیوټر شرکت زه څه کوم زم الټر تلاړم څه تغیرات دي وروړم دا کمپنۍ مخلاص کړه دیکه ما نه څه چلو شو دا استاد اسلام دا ډیلر شو نه دا نه اسلام پات شو بګی انټر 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 فکر مینو دا می څه کو سیو می کېدلته دا می سیو کېدلته یس م کلیک کو یو وخت چې ګورم دا خو ما څه غلطی کړې ده دا یو مثال مې ته درکو کله چې ډیر شیان ته نه ډیلیټ شین توخ بیان شي کولی چې اری یو یو دن اٹ کې نو زه کوم د خپل کمپنۍ خلاصو ما دا مې خلاص کړه صحیح شو سوري دا خو مې خلاص کړه اسکیپ کلیک کوم بیا یس مې کلیک کو اسکیپ دلته بیا اسکیپ مې کلیک کو صحیح شو سلیکټ کمپنۍ ته راځم دا اول دا کمپنۍ شډاون کوم وبخي کمپنۍ مې شډاون کړه دا کمپنۍ مې خلاص کړه دا مې خلاص کړه ګورم خا اوس دا بل کمپنی خلاص شوه سوري دا شډاون کوم شډاون شوه نه تروسه شډاون صحیح شو نو بیا مې اسکیپ کلیک کو اسکیپ څنګه دا شډاون کی شډاون کمپنی صحیح شو اوس سلیکټ کمپنی کړه زموږ نیم اف دا کمپنی نشته سلیکټ کمپنی ته لاړم دا کمپنی مې واخسته لیکن پاسورډ ته ورکو دا زما پاسورډ شو دا مې ته ورکو نو شو ګوره نیک اسلام نه کنه زغړم دا ریسټور کما پر ریسټور نه کلیک انټر کلیک کما دا غلط ما سره یو کمپنۍ دا صحیح شو انټر کلیک زغړه دا غنو مټمټک راغی بیا انټر کلیک یس انتخاب یس انتخاب کو غواړی دا اورچ انفورمیشن یس پاسورډ ته ورک پاسورډ مې دا ته ورک انټر کلیک نو سو ګور څنګه تر اوسه پر ریسټور شوی نه دا کنه اسلام نو دلته وګوره دا کمپنی مخ کې چې دی زما پام نه وته چې کله دې کمپنی ریسټور کړه هغه کمپنی به ور شټډاون کې صحیح یعنی په دې معنی چې ریسټارټ به کې شټډاون به کې دې نه به شټډاون کې کمپنی چې کمپنی دې شټډاون کړه بیرته دلته چې دې شغل ریسټور شي صحیح په شګور دا یو شی بیا یو پرکار کوم چې صحیح ته معلوم شي زه دا کمپنی مخ خپل سره کوم دا کمپنی مې سلیکټ کړه پاسورډ ته ورکو دا معلومات ته ورکو زه راځم د خپل کمپنی کې څه الټرنګ کوم اضافه والے راوړم دا کمپنی کې دا مې انټر کړ دا غنوم نه دا مې بيخي پاک کړ دا مې پاک کړ صرف یو څو شانه پکې پرې خوده شرکت مې پرې خوده انټر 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 اخر پور لاړم او دا زه سیو کوم صحیح شو سیو مې کړ یس مې کلیک کړ نو اوس وروسته زه پوښوم چې دا خو ما غلطي وکړه اوس زه غواړم خپل کمپنی چې کوم بیا ریسټور کوم اول دا کمپنی شټام کوم انټر کلیک کړه کمپنی زما شو شټډاون شو نو شټډاون دلته راځم شټډاون شو کمپنی مې بیرته سلیکټ کمپنی اخلم دا کمپنی اخلم بیرته پاسورډ ته ورکوم پاسورډ مې چې ته ورکو اوس دا ریسټور کوم ریسټور ته لاړم انټر مې کلیک کوم چې دا ریسټور کې دالته زما ډی ډرایو کې ما بکا پامسې نن دا چکل راشي نیمه ته کمپنی کې انټر کلیک کیتا ته کمپنی خپل اتوماتیک دغه څنګه راځي او دلته چې کمپنی لیست راځي لیست اف دا کمپنی نو هغه چې انتخاب کو انټر کلیک غواړی دا اکشن چې دا کړه دا اپلای شو ته بالکل نو اوس دې لپاره ما نه پښتنه کې چې غواړی دا معلومات دی انفورمیشن دی اورایټ شي تم یس نو اوس پاسورډ ته ورکه پاسورډ شي ته ورکه نو سره شو ګوره دا کمپنی ګور تغیرات نه دی راغلی دا به شټډاون کې دلته سره اخلم شټډاون ورته ولې انټر مې کلیک کو صحیح شو او انټر مې کلیک کو سوري نو شټډاون شو نه دلته شټډاون کلیک کمپنی شټډاون شو اوس سلی کمپنی ته ځلانم دا چې اوس ګوره خلاصو ما پاسورډ ته ورکه ما نو ستو ګوره زما کمپنی ته شوي ریسټور شي اسلام کمپیوټر شرکت
وش بخبر باندې دا واغه اضافي معلومات چې کله من کمپنی جوړو صحیح داغه د پاره صحیح شو دا نن ورځ درسته.